د اسلامي امارات د تصفیه کمیسیون مسولینو د پکتیا خوست او لوګر ولایت لامنیتی مسولینو سره ناسته وکړه او وی ویل چې هغه سرتیری د لیکو لري کړی چې خلکو سره ناوړه چلن کوي. د اسلامي امارات د تصفیه کمیسیون مشر لطیف الله حکیمی وایي هغه طالب سرتیرو ته په امارات کې ځای نشته چې خلکو په زور پیسې او موټر اخلي. نوموړی زیاته وی چې په ټوله کې صحرایي محکمې بندې دي او د اسلامي امارات له وصولو سرغړونکو سره به قانوني چلن کیږي. که دغه ډول خلکو وحشت خپراوه پر سر خپل سر باندې چاپې وهلې ولس یې ځوراوه موټران یې له خلکو څخه اخیستو وسلې او مهمات یې له خلکو څخه غوښتي یا بیا پیسې ځینې غوښتي یا یې باج اخیستی یا یې پر ولس باندې خپله بادشاهي د تازه کوله. دغه کس وروره د سفونو د سپیه کمیسیون لخوا څخه تر لاسه رانیول کېږي، محاکمه کېږي، تعذیب کېږي او محکمې ته سپارل کېږي، بیا به ګوره حق د شکایت څوک نه لري. د لوګر او خوست ولایت طالب چارواکو د تصفیه کمیسیون مشرتابه ته په یادو ولایتونو کې د ښه امنیت ډاډ ورکړ او وی ویل چې تر ډیره یې نظامي لیکو کې تصفیه کړي ده او دا لړۍ به جاري وساتي څو هغه کسان له نظامي لیکو پاک کړي چې له خلکو سره په ناوړه چلند تورن وي. ما وس کوم طرز عمل موږ ته جوړ کړی ده یا له کابله کوم علما کرام راغلي دي د دغو موږ هرکلی کوو او موږ انشاءالله مخکې هم متوجه وو او کوم جدولونه چې موږ ته راکړل شوي وو هغه موږ ترتیب کړي دي نور به انشاءالله هم متوجه یو. نو د صوبې تصفیه دپاره نو موږ الحمدلله خپل کمیسیون د والي په اجازه وخت نه وخت د والي سره مشورې کړي دي، والي نه هدایت وخلي نو تر مهو انشاءالله سنه سه عملي کړی دی. اوس چې تاسو بیا روکن نوی طرزالعمل انشاءالله زه باندې وکور شروع کړي. خلق هم له اسلامي امارت نه غوښتنه کوي چې د نظامیانو لپاره د یو ځانګړی یونیفورم رامنځته کړي څو اعلام خلکو سره توپیر وشي چې د امنیت په راوستو کې هم مهم رول لري.